تاسو پسمن نی دا پتلون سٹائل پر تو گنے چدن خدو جوڑ کر پدے میں نی تا پر تو او دا دا دے دے دا دے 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 ترا وستو چی رستو دا ڈول کی پا کخ کرے الکانو پتلون تم رتان کرو چاغم پا کی رستو دوپڑے آگا گئی خزاڑی خزی خو غٹی شیوی کنا ندا چلی کڑی او دادا غای دمرا دمرای دا تیلٹیز آگے تا دا سپینگیری دیر بوری نسکے نن ٹیپر دا سبزی دکان تا ادرے گا اور پختنا ہوگا بینڈائی ہوگو رہا بینڈائی سار کڑا سبزی والا نے سبزی تو بینڈائی پسو دی السلام علیکم ملگورو ہاں ویڈیو کمپلیٹ ہوگو رہا یار مولانا بجلیگر سے اپنے سپین سپینی خبری کھائی او یو ډیر زبردست بیان می پیدا کړ نن سبا چې کم د خوزو ډریسینګ دی او بیا د سړو کم ډریسینګ دی او بیا نن سبا چې کم تاسو ټیک ټاک کې هم ګورئ چې هر قسم ایج والا خلک روتي بوډاګان پکې هم روتي ټیک ټاک کې نو دا غي بارا کې دا ویډیو کمپلیټ وګورئ یار ډیر زبردست خبره پکې دا کړی دی مولانا بجلیګر صاحب نو را دی ډیر ټایم مو نه خرابوم ویډیو در سره سٹارټ کوم وایي 60 روپے کیلو منډی کی ملدا یو وڑا وڑا زان کی منڈا مونگا بینڈائی نو خرو لو لو ٹینکر ایتی ڈکی گی او امریکنیانو تزی کابل تا نن ایم پی اے سے سرم دا سکے لکا تو کیم لاؤن لکی بید نرے او غٹ تکیو بالکل دا خبر ہے بالکل ٹھیک کٹ ٹول اور انا دا کنا ام دا مون خلق نو اور انا دا مون خلق ام دا حکمرانانو پریشان زندہ باد چغي وفو دا خلق را پاس بیا زمون سر منو بازی نو بجلی گھر سے دا خبر ہے صحیح کر ٹول اور انا مون خلق نو دا سوک سی نارے تکبیر او پلان کے زندہ باد او پلانائی پارٹی زندہ باد نو ٹول اور انا ام دا خلق نو دا ام دا خلق دا ٹول پاکستان غر کڑے دے نو ڈیر سپین سپین خبر دی یار را دای مخ کیزو ڈالرام تو پتاسو دا دی سٹیج تا دا خلق رسول انتا دی کنن سبا دا نازمانو دا کونسلرانو الیکشن بیا شروع کی گی تاس و بیارا پاسی رو ڈھول کی بات گوئی دینے زندہ بار دینے زندہ بار ادیو تم رکھونا دا مخی سر مخ کی دیو کونا رکھتو دی دینے زندہ بار ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا دی اور گرپی کا بجلی اور چراغوں سے ہے روشن زخو دے دخاور تیلو ڈیو نشم بلولے او د شاہانو بنگلے کی دے چراغان دو زدی پا سوئی گیس روٹائی نسم پا کھولے سوئی گیس 8% نور گران بلکل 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 اگزیکٹلی سامی خبرے کئی لگیا دی دا دا سونا زوڑ بیان بی یار دا مولانا بجلیگر سیب دا مرک سمرا ٹائم مشو آغا خبری داری نن رشتیا کی گی تاسو گر زمون حکمرانان چې زمون په وډ باندې پاس شي زمون په ټکسونو باندې هغه لګیای د شاهی جون تیری او دلته د غریب نصرمنو باسي دلته د اگرانی تاسو ګورئ دی 2020 گرانی تاسو ګورئ والله مزدور کار سړی پکې درې ټیم روټی هم نشي خواړی دا سي گرانی ده همدا هم د دغه خلکو د لاسه د دغه شاهانو د لاسه چې زمون په ټونو باندې زمون په ټکسونو باندې دغه بنگلې جوړیږي لګیای
هغوی کم کم قسم خوراکونه هغوی کم سهولت ایله نشته خوراک خو ډېره وړه خبره ده کم سهولت ایله نشته کم کم ګاډو کې ګرځي هلیکافټرو کې ګرځي نن سبا جی خو بیا مخکې زور راده یار بجلی 8% نور ګران پټرول 8% نور ګران مطلب یې دا دی چې دا غریبان د خانه خراب بچی چرته په رشکه کین کی دی مرکز کے پا 28 کروڑ باندھے موٹر یو یو موٹر بے کے کروڑ روپے باندھ ملیان وکیلی کلی چھے میری پیاری بیٹی کی شادی ہے اور آپ سے درخواست ہے کہ آپ تشریف لائیں اپنی دعاؤں کے ساتھ ان کو رسخت کریں بے دبی دی معافی زما خلا لگا بیٹا بادا یو را باندھے اعتراض کو چت زما دل نکاح ترا نہ لی بس لور دسو کالو ول دو ول سو کالو من اگر تکڑا ہو من مال کا معشومہ دا دعا ضرورت دے وا ہا بولے بورا وا سوری یار مائنڈ گوئی ما مونا نہ بجلی گھر سے ہم دا رنگ بیان ندی جی دزڑا نہ صفا دا چاچ زڑ کی سوی دماغ کی سوی پخلا وی غا صفا سڑے وی نو ډېر خلک داسې وي چې په زړه کې یو څه دننه یو رنګ یې او په ژبه بل رنګ یې نو هغه منافق کس وي دا مولانا بجلیګر صاحب و چې څه صفا سپینې سپینې خبرې وي د جی مخکې ځو زمونږ ښځې که الله پاک دوی ته د چرګو مرض راوړي خدای چې کله وبا راځي الله دې د پاکستان په ښځو راوړي ټول امین کوي خور پس دیر گن تعداد کی آمین ہوئی ہاں زمون مور و خور پکیوین و خضا پکیوین خدا دی دے چرگو پو مرض مردہ رکھ آمین سڑی نرے و غٹ تکبیر پریدہ آرام کین دا وقت کے نرے تکبیر و بیاروس کوئی سمجھ وقت کے دی سڑی لاو دب راتی پا کورونو کے او خضی بیار بس ہی کنی بالکل بھی کنا خدا دے کو روان کنو تے دے بوزے 70 ڈیر ضروری ہے جڑا بوزا دے پٹا کڑے دا بالکل جنن سبا کو لگا ابزرو تا سچ معاشرہ کیوں گرے نو بس لگا نور داس بور کی دی داس سادر نہ دی چے ٹول جسم بخاری خو صرف پوزے پٹا یو نور ٹول جسم بخاری نو داس ستر بیا سا فائدہ ستر خود ٹول جسم خزی دا پار آگلے مخ کیزو جی سب ہوئے دا پاکستان با سوک سوک جاڑی غریب با جاڑی دا غریب دا سور بچے چی دا نن بی بجلی اس چا چٹرا کو چی بجلی مہنگی ہوگی دیر شکر چی خدا پاکم دا پکی لاندیم کی ننے سوئی گیس مہنگا ہوگی اچھا ہوئے چی پا سوئی گیس روٹائیم پا خانکریش اس در تا بمبو تا میٹر لگی بالکل دا اوبو بل ہم دا سے علاقے شتر دا سے سیٹیز لگا کلو کی خو خیر نشتا خدا سے خارو نشتا چاہے کہ دا اوبو بل ہم راجی دا صحیح خبر دا مبارک شاہ نور ملک ٹوڑ خاجی بس دا بیانو مولانا بیج دیگر سے بس دوم را جو شاڑ گھنتے کلپو تاو سرما شیر کو امید لرما
ویډیو برستا هو ضرور خو خشی وی زکه مولانا میډیګر سے پکډیر سپین سپین خبر یو کډیر صفا خبر یو کی چې سیم ویلی ایگزیکټلی بالکل ټیک ټاک هغه چې 20 سال مخکې کمې خبرې کړي لکه بار بار 20 سال ویب کې دیشي 20 سال نم زیات ټایم کیږي دا مولانا بجلیګر سے بدی بیان خو هغه چې کمې خبرې هم کړې دي ایگزیکټلی بالکل صحیح شي وی بالکل رشا شي وی دي نو ډیر د افسوس مقام دی ارزه کړه د مون ټولو لکه دې کې کسوروار یو مون ټول کچری تاسو پالیټیشن وګورئ نو هم زموږ پټونو پاس کیږي او بیا زموږ نه چمړو باسي بیا که بے حیايي طرف ته راشي نو موږ سړو نه کار روان نه چمو سړي ټیک وي دا موږ خو زه بالکل ټیک وي نو دا منکول نه دی پکار دا یو ډیر تریخ حقیقت ته دا موږ د جون یو تریخ حقیقت یو وی ساده دا نه دی منکول پکار لکه دې کې کېدې شي ډیر خلک وایي چې دا داسي یا داسي نو دا یو ډیر بیټر ټروت ولا ویل شي لکه مطلب چې ډیر یو تریخ سچای د موږ معاشره کې موجوده ده نو دینا مونږ دغه نه شو کولای خو بیا مخنیوی کول پکار دی د ویډیو کتلو ډیر زیاته مهرباني ویډیو لایک کړئ جنید خان افیشل چینل سبسکرایب کړئ کمنټ کې خپل رائے مونږ سره ضرور پیش کړئ والسلام